کابل نه یو سړی تللی و هندوستان ته د یو الوایي دوکان ته ورغی د الوا کړهی ډک پروت نو دې سړي وویل چې دا سړی ډېر لوند دی دا دکاندار دومره الوا پرته ده دې خوري نه ورته ناست دی نو ده لاس ور وړی دی چې نوړی راغستی و په خولهی منډی چې هندو پې خلاص شوی دی اپې راټوپ کړي دي چې ځکه چې د هندوانو کې دا رواج دی چې د مسلمان لاس به څه شي ته لګېدو ته نه پرېښو دا د هندوانو مزاج و ځکه کرکه به یې مونږ نه کوله اور ارامي غوندې قوم وهلی دی او پولیس ته یې ویلي دي چې دا الوا ټول کړهی پلیت کو لاس یې ور وړو پولیس نیولی دی او مړه په خر یې سور کړی دی او مخ یې والا تور کړی دی او ماشومان یې ورپسې کړي او ټیم یې ورکړی دی او ټنګېده او دی په خر سور روان کړی څه موده پس چې وطن ته راغی که وطنانو تې تپوس وکړو چې به هندوستان رفته بودی وی چې بلې صاحب او تلی وم وی چې چطور وطن بود افغان هندوستان نو دی ورته وی چې بسیار خوب وطن بود بسیار هندوستان ډېر ښه ملک برای چی؟ وی خوردن حلوه در اونجا مفت حلوه پکی مفت ملاوی زکر دیبی او گفته خوردن حلوه در اونجا مفت سواری بخر مفت و فوج و تماشاها مفت فوج بم در پسی و تماشه بینڈ باجی بغگیگی دار سال تا مفت هندوستان دسی خمل کنے اس کلغن اقل لرائی ما دی خبر تو گو رہی چالوائی او خورا دا سچ ورت ملو سزاوا لیکن دی بے وقف تینا عیش جوړ کړه او دې حکومت سره چې څه کېږي دا دوی ته سزا ده په کراچۍ کې 150 خلک ژوندي اور کې سوځېدل دا د دوی پوزه پرې کېدل دي بېله خبره ده چې دوی پې شرمېږي نه که دوی کې د حضرت عمر ایمان وی او هغه به وی چې د دریا دجله په غاړه یو سپی د تندې مړ شي نو هم به هم الله تپوس زمانه کوي چې ستا په دورې حکومت کې یو سپی د تندې ولې مړو مهاجر دلته آباد دي پکار دا او هر حکومت تا ما خو درته سلویخت کاله کې ما د سړیتوب حکومت نه دی لیدلې بالکل نه او نه به راته څوک ثابت او نه مې آینده چرته خوب ګورم خوب هم نه ګورم په سلویخت کاله کې چې د دې ملک نظام به ټیک شي مهاجر دي دلته کابلیان دي بهاریان دي هندوستانیان دي ټول لا اله الا الله
محمد الرسول الله.